درس ورځ وشو چې لښ پغم ټولګي پورته جنې خوانځي ته د تګ اجازه نه لري. په کوم رقم ته چې دا دومره وخت موږ تیر کړی او څومره په هر ورځ موږ درد ګورو، هر ورځ موږ یو ورځ هیلمن یو چې و ورځ به خلاص شي، اما تر نن پوره هیڅ موږ داسې کوم اثر ونه لیدو او نه هم کومه هیلمندی یا کومه روخانه لار ولید. نو تاسو نه د زړه نه هیله لرم د یو متعلم دی افغان په حیث د یو انسان په صفت چې ما زیر زیر تشویق مکتبونه خلاص کی ترسوز مب لا دیر وقت زاین شین. میخوایم که مکتب ما زودتر شروع شه و از امارت اسلامی خواهش ما اینه میسته که مد از ده ماه بیشتر زیاد میشه که مکتب ما بند است. کوشش میکنیم که شروع شه. د بشری حقوقو څار سازمان وی درې سو ورځې وشو چې طالبانو لشپګم ټولګي پورته د نجونو خوانځي تړلې دي او دا نه یوازې د نجونو بلکې د افغانستان راتلونکي لمنځه وړي. د نجونو د زده کړو له لاسه وتلې درې سوه ورځې هیڅ کله نه جبرانیږي او د هرې ورځې په تېرېدو سره نه یوازې د دغو نجونو راتلونکی بلکې د ټول هیواد راتلونکی له منځه وړي. له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر زده کړو د درې سوه ورځو بندیز پوره کېدو سره د بشري حقوقو څار سازمان یو ویډیوي پیغام خپور کړی او له یو شمېر افغان ژورنالیستانو د بشري حقوقو د ملاتړو فلم جوړونکو او وی سندرغاړي سره د زده کړو پر اهمیت خبرې کړې دي. زمان نظر خدا ته چې د افغانستان یوازینی هیواد ده چې انجونې پس شپږم ټولګي نه اکسس نه لري ایجوکیشن لپاره، او دا خپل موږ ته یو ډېر بدبختي او د شرم خبره ده. او خصوصا موږ زیاتره نور هیوادونو ته وګورو چې نجونې او ښځې څومره پرمختګ کړی دی، او خپل هیواد ته چې وګورو، خپل مملکت ته چې وګورو، ډېر متاسفه خبره ده او ډېر د شرم خبره ده چې موږ داسې حالت ګورو په خپل هیواد کې. د نجونو د حقونو ملاتړې وایي د ښوونځیو تړل کېدو په افغانستان کې یو شمېر نجونې له بد رواني وضعیت سره مخامخ کړي دي. زیاتره وخت چې موږ انجونو سره په افغانستان کې مصیبې کوو یا د هغوی نه احوال اخلو، دوی ورځ په ورځ د ډپریشن په حالت کې دي، او هره ورځ موږ ته وایي چې موږ هیڅ نور هیلې نه لرو خپل آیندې په هکله، ځکه موږ هیڅ فیوچر نه ګورو د افغانستان کې، ځکه طالبان دغه نیو پالیسیز چې د انجونو په هکله مخې ته وړي دا ورځ په ورځ د دوی امیدونه، د دوی هغه هیلې او دوی هغه ګول چې دوی خپل د آیندې لپاره ټاکلي ورځ په ورځ د منځه ځي. د بشري حقوقو یو شمېر څېړونکي ویر لري وایي طالبان د خپل تیر حاکمیت په څیر غواړي نجونې له زده کړو بې برخې کړي. و متاسفانه فکر میکنم که امیر روان باز دوباره در ادامه داره و امیر راه باز دوباره ما در حال پیمودن هستیم. 300 روز روز کمی نیست. به نظر ما فاجعه است 300 روز. حتی مو وکړه د نجونو د ښوونځیو د بندیز په اړه د طالبان د پوهنې وزارت نظر هم واخلو خو بریالي نه شو. تر دې مخکې ویلي وو چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي به تر امرسانی پورې بند وي. بل ورته په ټولنیزو رسنیو کې د نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستلو غوښتنې ورځ تر بلې په زیاتېدو دي چې د بېلابېلو هشتاګونو او رسنیزو بهیرونو په توګه دوام کوي. وحید فیضي، امریکا غږ، واشنګټن.